السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن موږ د امازون یو بل بزنس ماډل ډسکس کوو چې هغه ته وایي اپیلیټ مارکیټینګ. چې اپیلیټ مارکیټینګ چې کوم دی هغه څنګه کار کوي او هغه د چا دپاره دی چې هغه په دې باندې کار وکړي او موږ به د دې دپاره څنګه اکاونټ جوړو. نو په دې باندې به نن موږ ډسکشن کوو چې اپیلیټ مارکیټینګ موږ وپېژنو. نو اپیلیټ مارکیټینګ چې کوم دی دا د امازون مارکیټینګ دی، د امازون د پروډکټ مارکیټینګ دی. امازون به موږ ته مختلف پروډکټ راکوي، هغه به مخکې موږ په خلکو باندې خرڅو یا به د هغې مارکیټینګ کوو. ضروري نه ده چې خرڅ پرې کړو، هغه چې ورته موږ ریکمنډ کوو شو کوو ورته په هغې موږ ته امازون پیسې راکوي. نو موږ یې خرڅ کړو په هغې کې هم راته کمیشن راکوي، که چاته موږ ریکمنډ کړو په هغه کې هم کمیشن راکوي. نو تاسو چې کوم دی په دې باندې ځان پوه کړئ چې امازون اپیلیټ مارکیټینګ داسې دی لکه عام بازار کې چې زموږ سره پروډکټ راسئ او یو کس سره مارکیټینګ والا کس هغه ته چې دا پروډکټ ورکړي چې دا مختلف کسانو ته وښایه یا یې په خرڅ کړه چې هغه څومره پروډکټ خرڅ کړي نو یا څومره خلکو ته ریکمنډ کړي د هغې ته پیسې میلاویږي. مختلف کمپنیز داسې کار کوي او د هغې سره مارکیټینګ کسان اوسئ. نو دغه شان د امازون مارکیټینګ هم دی. دا مارکیټینګ موږ کولی شو او مختلف پروډکټ چې کوم دی خلکو ته ریکمنډ کولی شو او هغو باندې خرڅولی شو، په هغه کې چې کوم کمیشن وي هغه موږ ته میلاویږي. نو امازون اپیلیټ مارکیټینګ ریکوایرمنټ څه دي؟ موږ به امازون اسوسییټ یو پروګرام دی د هغه کې یو آی ډي جوړوو اپیلیټ مارکیټینګ او د دې یو مطلب دی، خو موږ به د دې دپاره اکاونټ جوړو. تاسو به هغې دپاره راشئ amazon.com ویب سایټ ته. نو دلته چې اخره ته تاسو راشئ لاست ته، دلته لیکلی دی بیکم ان اپیلیټ. په دې باندې چې تاسو کلیک وکړئ تاسو سره به دا پیج کولاو شي. دا پیج اینه په دې کې لیکلی هم دی ریکمنډ او د 10% پورې کمیشن تاسو ته میلاوي دی شي په دې کې. نو په دې کې چې کله موږ اکاونټ جوړو نو موږ به ساده ایمیل او د ریکوایرمنټ موږ ته څنګه چې سیلر اکاونټ جوړو د هغې په شان پروسس په دې کې نه سمپل اکاونټ په دې کې جوړېږي او بس صرف 15 منټه کې تاسو جوړولی شي. بیا کو تاسو وایئ چې په دې موږ ته اکاونټ باندې ویډیو جوړه کړه، بیا به تاسو اکاونټ باندې ویډیو جوړه کړم. په دې کې صرف تاسو ایمیل پکار یو، دومره ډېر ریکوایرمنټ په دې کې نه. خو موږ به دې ته ګورو چې آیا دا د چا دپاره دی، زموږ دپاره دی یا موږ په دې بزنس ماډل کې کار کولی شو نه شو کولی. نو هغه به تاسو خپل ځان ته ګورئ. نو په دې کې چې کوم دی 10%، بیا په دې کې موږ ته امازون د پروډکټ دپاره لینک راکوي. هغه لینک چې کوم موږ ته هغه راکوي موږ به هغه لینک یوز کوو، هغه موږ شارټ کړو یا څه هغه زموږ اکاونټ کې ایشو بیا راتلی شي یا موږ هغه اکاونټ لینک چینج کېږي او تاسو ته پته شارټ کېږي، هغه به ورسره موږ نه کوو. موږ ته به سیلر اکاونټ نه پکار، موږ ته به دغه امازون اپیلیټ چې کوم اکاونټ آی ډي هغه پکار وي. صحیح ده. او اوس دا چې کوم دی دا د چا دپاره دی چې کوم کنټینټ کریټرز دي، مطلب ویډیو جوړوي یا څه لیکل کوي یا آرټیکلز لیکي یا بکس لیکي، دا داسې کسانو دپاره دی. دا هر چا دپاره نه دی. یا کم پبلیشر مختلف کسان هغه مختلف څیزونه پبلیش کوي، یا بلاګرز یا ویلاګر مختلف ویلاګر چې کوم دي د هغو دپاره، یا سوشل میډیا انفلوئنسرز چې کوم دي که نه مختلف پیجز دي او په دې باندې مختلف آیډیاز باندې کار کوي چې د هغې سره کم پروډکټ ریلیټډ دي یا هغو څه یوز کوي. نو هغه نور کسانو ته ریکمنډ کوي، په هغه امازون هغو ته پیسې ورکوي. اوس دا عام کس نشي کولی چې هغه یا کنټینټ کریټر نه یا بلاګر نه یا مطلب سوشل میډیا انفلوئنسر نه. اوس به تاسو زیات سوشل میډیا انفلوئنسر ګورئ، خو هغه به کله یو ټاپک ډسکس کوي، کله بل سبا به بل، مطلب د هغې خپله باندې هغې ته پته نه چې زه څه کوم. نو داسې سوشل میډیا انفلوئنسر په دې کې نه چلېږي چې هغه بالکل داسې چې هغه څه میچور آیډین وسئ او هغه چاته وایي چې تاسو دا پروډکټ واخلئ او خلک یې اخیستی شي. نو چې که هغه خرڅ شي نو هغه ته پکې کمیشن میلاویږي. نو یو تاسو دا خبر یاد ساتئ چې دا نه ده چې دا تاسو نشئ کولی. هر انسان چې کوم دی په هغه کې الله یو خاص ټیلنټ خوستی او خاص قابلیت یې پکې خوستی. یو انسان هم الله یې نه دی پیدا کړی چې په هغه کې یو ټیلنټ نه. خو زموږ زیاتره ایشو دا ده چې موږ ته هغې ټیلنټ باره کې پته نه لګي. نو ما تاسو ته ویلي چې دې باره کې به لږ ډېر ټپس به زه تاسو سره شیر کوم هم بیا. نو تاسو ته که خپل ټیلنټ معلوم کړئ نو بیا تاسو هر څه کولی شئ. که تاسو بیا کنټینټ کریټر د ځان نه جوړ کړئ، پبلیشر د بلاګر د ځان نه جوړ کړئ، سوشل میډیا انفلوئنسر د چا ځان نه جوړ کړئ، نو بیا تاسو په دې چیز باندې ډېر زیات کار کولی شئ. او دا د ټول نه ښه دغه دی. په دې کې موږ ته ډېر زیات کار کول نه، که موږ ته د امازون پته وي که نه وي راته پته، موږ پکې سیلر اکاونټ هم ضرورت نه. بس موږ ته امازون سره دغه راکوي پروډکټس او په هغه کې هر څه بس موږ ته پکې کمیشن راکوي. نو د دې چې کومې فایدې دي نو لو کاسټ مطلب دا دی چې بس د کمې خرچې نه دا سټارټ کېږي. بس تاسو به کار کوئ یا په موبایل باندې به خپل چې کوم ستاسو پیج یا ویب سایټ یا سی په هغه کې به تاسو پروډکټ شیر کوئ. داسې نه شئ کولی چې تاسو ډایرکټ بس یا په واتساپ کې شیر کړئ یا بل چېرته په ګروپونو کې شیر کړئ، هغې د وجې ستاسو اپیلیټ آی ډي چې کوم ده هغه امازون بلاک
کولی شي. نو په دې باندې خرچه دومره نه راځي. او بل نه دې کې تاسو ته دونه ایکسپرټ کېدل ضرورت هم نه چې تاسو امازون ټول یاد کړئ، بزنس ماډل هم یاد کړئ، هر څه تاسو یاد کړئ. دې کې امازون باره کې زموږ سره هیڅ نالج نه نو موږ دا کولی شو ځکه امازون موږ صرف لینک راکوي او بس هغه پراډکټ موږ خرڅو. نور هغه څوک خرڅوي د چا کار دی څوک لیست کوي هغه زموږ د هغې سره هېڅ تعلق نه. او دا که تاسو څه کار کوئ نو ستاسو پیسیو انکم دپاره ښه ذریعه ده. مطلب تاسو چېرته ویب سایټ چلوئ یا تاسو چېرته یوټیوب چینل هم یا چېرته ستاسو یو ښه پیج وي او تاسو په هغه باندې ښه کوالټي وای کنټینټ شیر کوئ نو تاسو سره د امازون افیلیټ لینک پکې تاسو واچوئ نو تاسو ته د هغې نه ډېر ارننګ کېدی شي. او دغه شان ته انډیپینډنټ دی، مطلب چاته پکې محتاجي نشته چې موږ د چا نه اپروول راواخلو یا چا نه اجازت راواخلو. بس کوم هغې کې مختلف کیټګریز موږ ته امازون راکوي چې موږ کومه کیټګري نه بیا پراډکټ خرڅول غواړو، کومه زموږ سره میچ کېږي نو بس هغه باندې موږ کار کوو. او دا چې کوم دی دا ورک بیس دی، مطلب دا دی چې موږ څومره اپیلیټ دپاره کار کوو نو هغه عمره موږ ته انکم میلاویدی شي. موږ ډېر کار کوو د اپیلیټ دپاره، دا لازمي ده په ټولو کې ده، خو دا د هغې یو فایده ده چې بس دا ورک بیس دی چې څومره موږ کار کوو موږ ته به عمره فایده کېږي، څومره خلکو ته موږ ریکمنډ کوو یا څه. خو دې دپاره تاسو کې یو خاص ټیلنټ پکار دی چې تاسو اپیلیټ په صحیح طریقه باندې کولی شي. تاسو باید داسې مو کوئ لږ ډېر څه ریسورسز به استعمال کوئ خو ښه طریقه دا چې تاسو باندې خلک ټرسټ کوي او تاسو خلکو ته یو صحیح څیز ریکمنډ کوئ او مخکې تاسو چې کوم فالوور یې هغې اخلي. دا شان د دې چې کوم بیا لږ ډېر نقصانات دي نو هغه دا دي چې په دې نقصاناتو کې یو دا نقصان دی چې مطلب دا دی که ما یو پراډکټ ریکمنډ کو او ما خرڅ کو مخکې په چا باندې نو هغه دا نه ده چې خامخا نیکسټ ټایم هم په هغه تزو یم او زما د وجې هغه پراډکټ واخلي، هغه کس معلوم کو هغې د کس نه اخلي په خپله. نو دې کې زموږ داسې کسټمر نه جوړېږي، کسټمر زموږ سره په دې کې داسې نه. او بل د دې ګارنټي هم نشته دی چې مطلب موږ ته به څومره پیسې میلاویږي، د دې څه ګارنټي نشته دی. به ورک بیس ته لکه داسې لازمي نه ده چې مطلب هغه په دې باندې ډیپینډ کوي چې موږ کوم قسم پراډکټ خرڅو د هغې څومره په کمیشن موږ ته میلاویږي، دا په دې باندې ډیپینډ کوي. بل په دې کې کوالټي اپروچ چې ما تاسو ته ووایي تاسو داسې نه ده چې مطلب پیج هم جوړ کړئ یا ویب سایټ هم جوړ کړئ، په دې کې بالکل کوالټي اپروچ چې مطلب تاسو داسې آیډیا نه چې هغه بالکل میچور او یو تاسو په یو خاص ایشو یو خاص ټاپک باندې خلک ګایډ کوي او د هغې نه خلکو ته فایده کېږي. داسې نه چې سم شیر کړئ او څه په دنیا کې روان یو نن یو ټاپک سبا بلي هغه تاسو چې کوم ستاسو ته میچور آیډیا درسئ نو تاسو هغه ټارګېټ کولی شئ او هغه ستاسو خبره مني او ستاسو د وجې هغه پراډکټ اخیستی شي. اخر کې چې کوم پوینټ نو دا هر چا دپاره دی هم نو، خو تاسو دپاره هله دی چې تاسو یو خاص ټیلنټ په تاسو کې به خامخا څه ټیلنټ په هر یو کې چې هغه خپل ټیلنټ معلوم کړي په هغه چیز کار سټارټ کړي نو افیلیټ مارکیټینګ بیا ستاسو دپاره دی، ځکه تاسو خلک دغه کولی شئ کنوینس کولی شئ او هغه ستاسو خبره منلی شي. نو دا د امازون افیلیټ چې کوم دی پروګرام دا د هغې خبره شوه. په دې کې موږ ته نه پراډکټ پکار وي، نه موږ سره د امازون باره کې څه ایجوکیشن پکار وي چې مطلب موږ په ځان مختلف ټاپکس یاد کړو، نه سیلر اکاونټ ته زموږ ضرورت دی، موږ به خپل افیلیټ آی ډي جوړه کړو، هغه ما تاسو ته وي هغه تاسو دغه ځای نه جوړولی شئ. دلته افیلیټ د دې نه ساین اپ باندې کلیک وکړئ بس تاسو آی ډي به جوړه شي او دې کې تاسو ته لیکلي هم دي چې دا د چا دپاره دی څوک دلته کار کولی شي. نو په دې کې دا سوشل میډیا انفلوئنسر هر څه ټول هر څه هغه ډسکس کوي. تاسو دا پیج کتلی هم شئ او دا چې تاسو کولاوئ تاسو amazon.com ته لاړ شئ، لاست کې دلته لیکلی بیکم ان افیلیټ په دې باندې کلیک وکړئ نو تاسو به په دې باندې پوهه شئ. نو دا څو بزنس ماډل چې کوم دي دا ډېر سیوا استعمالیږي په امازون کې، نور بزنس ماډلز هم دي زموږ سره، خو چې کوم دا سیوا یوز کېږي هغه ما ستاسو سره دلته لږ ډېر ایکسپلین